د کیوبا په خوانی مشر اتیا کلن فیدل کاسترو زیاته کړه چې په دې برخه کې همکاري د نړۍ او نړیوالو د سولې لپاره په ګټه ګام دی. زمون هیواد نړیوالو مرستو رسونکو ادارو د غوښتنې په وړاندې د هماغې لومړۍ دقیقې نه کم وخت کې مثبت ځواب ورکړ. دا هغه څه دي چې زمون هیواد تل د اړتیا په وخت کې د استثنا پرته د نورو سره کړي او کوي یې. عامو خلکو هم د نړۍ سره د دې همکاریو هرکلی وکړ. کنیت دا دی چې د نړۍ په یوه ځانګړې سیمه کې د مرض سره مبارزه وشي، نو بهتره به دا وي چې هیوادونه په خپلو منځونو کې سیاسي اختلافات او تاریخي تضاد یوې خواته پرېږدي او پرمخ ګام واخلي او د بشریت په نوم د یو بل سره مرستې ته ملا وتړي او هر څه چې ضرور وي هغه وکړي. د کیوبا اوسنی مشر راول کاسترو 1015 تنه ډاکټران او نرسان سره لیون ته د مرستې دپاره وراستولي دي او پلان لري چې 206 نوي نور هم لایبیریا او ګینی ته ورواستوي. دا د دې ناروغۍ په وړاندې د ټولې نړۍ د یو موټی کولو لپاره ښه اقدام دی. دا کار باید یوازې د ناروغۍ سره د مبارزې په برخه کې نه وي، بلکې د نړۍ د هر ګواښ په وړاندې باید ملکونه سره یو. د امریکا د بهرنیو چارو وزیر جان کیری د مرستو تر اعلان وروسته په غیر معمول او بې ساري ډول د ښاغلي فیدل کاسترو د هڅو ستاینه وکړه. په عین وخت کې امریکا هم د دې مرض د کنټرول او د خپرېدو د لامخنیو دپاره سلهاو سرتیري او د روغتیایي چارو کارکوونکي هغو سیمو ته د نورو سره مرستې دپاره استولي دي چې دغې ناروغۍ ځپلي دي. کیوبایي چارواکي وایي دوی کوښښ کوي چې د افریقا د لویدیځو ځپل شویو سیمو دپاره سبا ته د دوشنبې په ورځ د نړیوالو روغتیایي ادارو د استازو او ملګرو هیوادونو په شمول کنفرانس دایر کړي او له دې کنفرانس له لارې نورې مرستې هم راټولې او تنظیم کاندي. د روغتیا نړیواله اداره وایي د ایبولا د ناروغۍ له امله تر اوسه پورې د افریقا په لویدیځ کې 4500 تنه مړه شوي دي. ښایسته سعادت لامی د امریکا غږ آشنا تلویزیون واشنګټن. I know.